بسم الله الرحمن الرحیم۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ ماته وفرمایل چې آیا تا ته یو داسې صورت اونخه چې د هغې په شان صورت نه په تورات کې راغلی دی، نه په انجیل کې راغلی دی، نه په زبور کې راغلی دی، او نه په قرآن کې د هغې په شان بهترین صورت بل شته؟ ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ما ورته وی چې حضرت ضرور راته وښیه۔ دی وی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل ځای نه پاڅېد او روان شو، ما سره خبرې کولې، زما لاس د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په لاس کې او کونجې مور کړې وې او روانو، حتی چې موږ د جومات نه بهر وتلو، ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه بیا تپوس وکړه حضرت تاسو خو د دروازې نه بهر ځئ او ما ته هغه صورت نه ښیې، هغه صورت راته وښیې، تاسو کوم صورت یادو؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام راته وفرمایل ابی ابن کعب ته چې مانځه ته ودرېږې نو په ولاړه کوم صورت وې؟ وی ما وی چې صورت فاتحه۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته وفرمایل چې عمده صورت چې کوم دی د ټولو نه بهترین صورت دی، سبع المثانی ورته ویل کېږي، چې د دې نه بهترین صورت او ښه صورت، ښکلي صورت او فضیلت والا صورت په تمام آسماني کتابونو کې نه دی نازل شوی، حتی چې په قرآن کې هم د دې په شان بل صورت نشته دی۔